बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ग्रानो मलगरो तासु दा पलारन इंग्लिश इन पश्तो चैनल के बहार आले वायो मलगरो नु तासु लपार मा यो बल यूनिक क्लास तैयार कले दे पर ननी क्लास के बजा तासु दा ट्रैफिक साइंस एंड सिंबल्स यानी द रोड निशानो ना अवलामात हाय मलगरो अक्सर नु को सफर मानी रवानी या प सड़क मानी ड्राइविंग को नमुक त मुख्तलिब निशानो ना अवलामात रजी खमंगी प माना ओ प मतलब बानी न पोई को نو په نننی کلاس کې زما تاسو ته ټول دغه علامات خایمه او د خغی په پښتو او په آسان الفاظو کې مطلب خایمه د کلاس د شروع کېدو نه مخکې ملګرو تاسو ته یو ریکوست دادې چې که تاسو زما چینل نوی سبسکرایب کړی نو زما چینل سبسکرایب کړئ ویډیوګانې لایک کړئ او د بیل دغه بټن ووهئ نو مهرباني به وي ټریفیک لایټس یعنی د ټریفیک نهې ملګرو اکثر موږ ته دغه درې نښې په نظر باندې راځي چی پخاغی کی دا سری مطلب دا دے چی تاسو او درے گئی دا زیادی مطلب دا وی چی تاسو دا ڈریونگ دا پارا زانا ریڈی کئی یعنی زان چمتو کئی او دا شنی مطلب دا رے چی تاسو مخ کی زی یعنی تاسو تا سرک خالی دے روڈ ورک پا سڑک بانی کار روان دے ملگرو تاسو تا چی کما دا غدوی منا خخکاری دا دی مطلب دا دے چی پا سڑک بانی مخ کی کار روان دے پیڈیسٹرین کراسنگ یعنی دا پیدا خلکو لارا ملګرو دغه کومه نښه چې موږ ته راځي د دې مطلب دا دی چې د پیدا خلکو دپاره دغه لار استعمالیږي سټاپ ودرېږه د دې ساین مطلب دا دی یا د دې نښې مطلب دا دی چې ته ودرېږه یعنی خپل ګاډی ودروه نو انټري ملګرو دغه کومه نښه چې تاسو ته ښکاري د دې مطلب دا دی چې د انسانانو راتلل منی دي یعنی انسانان دې ځای ته نشي راتلی نو وایس ارن منی دے نو وائز ارن منی دے ملګرو دا هغه ځای کې وی کم ځای کې چې اسپیټال وی یا سکول وی یا بل کم داسې د اوسېدو ځای وی نو خلته دغه نه خطا ستو درکړې شوی وی چې دلته به هرن نه وهای نو ګډز ویکلز د مال ګاډي منی دے ملګرو دا به اکثر تاسو ته په هر کې دنه ناراضي یعنی کم ځای کې چې ډیر رش وی نو خلته د مال ګاډي یا د غټ ګاډي د دې راتلل منی وی نو سموکینګ سیګریټ منی دے نو سموکینګ سیګریټ منی دی یعنی په کوم ځای کې چې دغه نښه ورکړی شوی وي د هغې مطلب دا دی چې په دې ځای یا په دې علاقه کې سیګریټ سکل منی دی نو ورټیکینګ رالاندې کول منی دی ملګرو تاسو چې د موټر کم دغه دوه ګاډي ښکاري د دې مطلب دا دی چې ورټیک یا رالاندې کول منی دی نو سایکلینګ سایکل چلول منی دی نو سایکلینګ یعنی په دې علاقه یا په دې ځای کې سایکل چلول منی دی سلیپری روډ خویدون کې سړک یعنی اکثر موږ غلیزو علاقو ته ځو خلته دغه ځای کې موږ ته دغه نښه په نظر راځي نو د دې مطلب دا دی چې کوم دا سړک دی نو په دې باندې ګاډي ښویږي لحاظه احتیاط کوئ نو پارکینګ ګاډي ودرول منی دي نو پارکینګ مطلب دا دی چې په دې ځای کې ګاډي ودرول منی دي نو یوټرن واپسی منی ده نو یوټرن واپسی منی ده یعنی په دې ځای کې ته ګاډی نشي را واپس کولی نو کیمپینګ وسیدل منی دي نو کیمپینګ وسیدل منی دي ملګرو اکثر موږ د سیل ځایونو ته لاړ شو یا بل داسې ځای ته لاړ شو چې هلته خطره وي نو هلته چې کوم دا ساین راځي نو کیمپینګ د دې مطلب دا دی چې دې ځای کې تاسو ټینټ یا خیمه وغیرہ نشئ لګولی یعنی دلته نشئ پاتې کیدلی نو ویکلز کیرینګ ګاډی راخکل منی دي اکثر ملګرو موږ په سړک باندې ځو چې هلته دغه نښه موږ ته په نظر راځي نو د دې مطلب دا وي چې دلته به ګاډی یو بل پسې نه تړي یعنی ګاډی به بل ګاډی نه راکاږي نو ټاوټ کاروانز راښکونکي ګاډي منی دي یعنی یو ګاډی بل ګاډی پسې تړلی شوی وي لکه څنګه چې د پوجین وي یا ټیکټر او ټرالی نو دغه ګاډي په دغه سړک باندې یا په دې ځای کې منی دي ډبل بین دوه ځله تاو شه یعنی د دې مطلب دا دی چې ته کله مخکې لاړ شي ګس لاسته تاو شه بیا دوباره ښي لاسته تاو شه بین تاو شه یعنی دغه کومه نښه چې تاسو ته په نظر راځي د دې مطلب دا دی چې مخکې لاړ شه او بیا ښي لاسته تاو شه ټو ویز ټریفیک دوه طرفه تګ راتګ ټو ویز ټریفیک دوه طرفه تګ راتګ یعنی په یو سیډم ګاډي تلی شو په هغه سیډ باندې ګاډي راتلی شي موبایل بریج خوزنده پل موبایل بریج خوزنده پل د دې مطلب دا دی چې مخکې کوم پل لازي نو هغه خوځي یعنی ډرایور له پریشانه کېدل نه دي پکار روډ نیرو ځان تنگ سړک د دې نښې مطلب دا دی یعنی مخکې چې کوم سړک راځي
هغه ورکوټه کیږي یا تنګيږي لہذا احتیاط کول پکار دی کراسینګ دوه سرکونه یو بل قطع کوي یعنی دوه سرکونه یو بل سره یو ځای کیږي هایټ ریسټریکشنز لوړوالی بندیز یا د اوچتوالی بندیز د دې مطلب دا دی چې ګاډی به دومره اوچت وي یا د دې معنی به دومره ډمبر وي د دې نه به زیات نه وي 4.42 فالینګ راکس رالویدونکی غر فالینګ راکس رالویدونکی غر د دې مطلب دا دی چې کوم د علاقه ده یا کوم د ځای دی دلته غرونه رالویږي نو لہذا احتیاط کول پکار دی انټرسیکشن څلور سرکونه یو ځای کیږي انټرسیکشن څلور سرکونه یو ځای کیږي یعنی د څلور واړه طرفه یو یو سرک راغلی دی سټیپ هیل اپورډز ختونکی سړک سټیپ هیل اپورډز ختونکی سړک د دې مطلب دا دی چې مخکې کوم سړک را روان دی هغه ورو ورو په بره باندې خیږي سټیپ هیل ډاونورډز کوزیدونکی سړک سټیپ هیل ډاونورډز کوزیدونکی سړک یعنی د دې مطلب دا دی چې مخکې کوم سړک را روان دی هغه ورو ورو کوزیږي یعنی وترئ ده ډینجر پلیس خطرناک ځای ډینجر پلیس خطرناک ځای یعنی کوم ځای کې چې دغه نښه لګېدلې وي د دې مطلب دا دی چې تاسو ګاډی نه مه کوزیږئ ګیوی لاره ورکه ګیوی لاره ورکه د دې مطلب دا دی چې ته ودرېږه او د بل ګاډی نه لاره ورکه بیک اپ واپس شه بیک اپ واپس شه یعنی کومه دغه نښه چې تاسو ته په نظر راځي د دې مطلب دا دی چې مخکې ځای نشته دی یا مخکې لاره نشته دی ته خپل ګاډی واپس کا ویټ لیمیټ د وزن بندیز ویټ لیمیټ د وزن بندیز د دې مطلب دا دی چې ستا په ګاډي کې به د یو خاص مقدار پورې وزن وي د هغې نه به سیوا نه وي پارکینګ لاټ د ګاډو ودرولو ځای پارکینګ لاټ د ګاډو ودرولو ځای کیټل د ځناورو ځای یعنی کوم ځای کې چې په سړک باندې تاسو ته دغه نښه په نظر راشي د دې مطلب دا دی چې په دې علاقه یا په دې ځای کې ځناور دي چلډرن کراسینګ د ماشومانو اوښتو لاره چلډرن کراسینګ د ماشومانو اوښتو لاره یعنی د دې مطلب دا وي چې مخکې ماشومان په سړک اوړي تاسو ګاډی په مزه کوي ون وی سټریټ یو طرفه کوڅه د دې مطلب دا دی چې دا کومه کوڅه ده دې ته صرف په یو سایډ باندې ګاډی وتلی شي یا په یو طرف باندې ګاډی ننوتی شي په بل سایډ باندې نشي فیول سټیشن د تیلو اچولو ځای فیول سټیشن د تیلو ځای یعنی په کوم ځای کې چې ګاډی ته خل تیل اچوي هغې ته وایي فیول سټیشن ملګرو دا زمونږ نننی کلاس په کوم کې چې تاسو ته موږ ډېر اهم معلومات درکړل ملګرو که غواړئ چې دغه رنګې کلاسونه وګورئ دغه رنګې ویډیوګانې وګورئ نو تاسو ته دا درخواست کیږي چې زمونږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیوګانې لایک کړئ او شیئر یې کړئ ملګرو امید لرم چې کلاس به مو خوښ شوی وي او د کلاس نه به هم ډېر معلومات ترلاسه کړي وي الله په امان.